बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ग्राम डॉक्टर साहबानो पे लेक्चर की मंगाओ तासु द पुख्तवर्गो तो तुमरुनो बानी खबरी कहो चे द पुख्तवर्गो तुमर ना हम दे सबब गुरजीगी चे द पुख्तवर्गो द नॉर्मल फंक्शन या वसीपी द तखरीब सबब गुरजीगी द पुख्तवर्गो तुमर ना कचेरे मंगाओ तासु द मनशा या द ओरिजिन ले नजर व गुरु न मंगाओ तासु सलोर डोला बांधी बिशो चियाव तो एल कीगी د تومری حجرو منشأ اخیستل دي ټیوبولو نسخه د رینل ټیوبول څخه چې په دې کې مونږ او تاسو دوه قسمه تومرونه متعلق او چې یو ته اډینوما ویل کیږي او بل ته اډینو کارسینوما ویل کیږي او دوهم ډول تومرونه چې دي د روشیمی انساجو څخه د تومری حجرو منشأ اخیستل دي چې د میزوبلاستیک نیفروما په نوم باندې دیږي او د فیلیم تومور په نوم باندې دیږي او دریم ډول چې دی د میزان کایمل انساجو څخه د تومری حجرو منشا اخیستل دي چې هغې ته مونږ تاسو وایو انجیو مایو لایپوما او څلورم ډول چې دی د رینل پلویس د اپیتیلیوم څخه منشا اخیستل چې هغې ته مونږ تاسو یوروتیلیل کارسینوما وایو نو د منشیل نظره مونږ تاسو د پښتورګو تومرونه په دې څلورو ډولونو باندې ویشلی شو راځو مونږ تاسو ډاکټر صاحبانو په رینل اډینو کارسینوما باندې خبرې کوو چې د پښتورګو د تیوبولونو د اپیتیلیوم څخه منځته راځي یا د پښتورګو تیوبولونو کې چې کوم اپیتیلیل سیل دي د هغې د تومورونو په نوم باندې هم یادیږي او دا مونږ او تاسو په دوه ډوله باندې پیژنو چې یو ته مونږ او تاسو وایو رینل سیل کارسینوما او بل ته مونږ او تاسو وایو هایپر نیفروما کوم خطری عوامل دي چې د پښتورګو تومورونو سبب ګرځېږي هغه خلک چې هغوی تمباکو یا سګرټ ډېر زیات استعمالوي هغه خلک چې هغوی په ارثي شکل باندې ارثي فکتورونه ولري یعنې په کورنیو کې څوک فمیلیل هسټري ولري او هغه خلک چې هغوی د پښتورګو په داخل کې سیستي خلیګاوې ولري غیر نارمل خلیګاوې یا هغه خلک چې د درانده فلزاتو استعمال ډېر زیات کوي یا د نفتي موادو زیات استعمال کوي او یا هم د انالجیزیک یا د درد ضد دواګانو زیات استعمال کوي او یا هم د ګرد و خاک او د مختلفو لوګیو سره مخامخ کیږي چې د اسبسټوس په نوم باندې دیږي او همدارنګه هغه خلک چې ډېر زیات چاق وي او دا ټول خلک چې د خطري فکتورونو یا د ریسک فکتورونو په شکل باندې د پښتورګو په تومورو سره مخامخ کیدلی شي که چیرې یو ناروغ د پښتورګو په تومور باندې اخته اوسي مونږ او تاسو وایو چې د پښتورګو په قطبونو کې یا په پولونو کې په یو اړخیز شکل باندې یو واحده کتله یا مس چې دی دا پکې موجوده اوسي چې په ډېره اندازه باندې په اپر پول کې یا پورتني قطب کې دا کتله منځته راځي او دغه تومور چې د سایز نظره بلوي او طلایي یا زیړ رنګه شکل ولري او همدارنګه همدغه ساحه چې ده دا زیاتره د اسکیمیک نیکروزس سره او یا د نزف یا بلیډنګ سره مخامخ کیږي او مهم وصف د دې تومور چې دی د ترومبس تشکل دی چې دا د پښتورګو د وریدون لارې څخه انفیریر وینا کوا ته انتقالیږي که چیرې مونږ او تاسو د کلینیک له نظره دا تومورونه مونږ او تاسو وګورو رینل سیل کارسینوما اکثرا ناشونوما چې ده دا یې ډېره سلو ده او کیدلی شي چې کلونه وروسته غټ شي یعنې کلونه کلونه منځ کې په بر کې ونیسي او دوی یو سیپایا لري یا ټریډ لري چې په دې ناروغانو کې مایکروسکوپیک هیماچوریا لیدل کیږي یا په زیات اندازه باندې تشو میتیازو کې د وینې موجودیت موجود وي او همدارنګه په دوی خلکو کې د ملا دردي یا فلنک پین ورته لیدل کیږي او همدارنګه په دوی خلکو کې چې د رینل سیل کارسینوما په ناروغانو کې د ملا درد سره سره یو په بدن کې د یوې کتلې جس کېدل هم لیدلی شو د میتاستاز له نظره که چیرې مونږ او تاسو وګورو تشخیص په وخت کې تومور مونږ او تاسو وګورو چې کېدلی شي چې سږو ته یا همدارنګه دماغ ته او یا هډوکو ته دوی خپور شي یا میتاستاز وکړي د پښتورګو څخه او په موضوعي شکل باندې هم دوی یو تعداد برخو ته میتاستاز کوي چې ښه مثال یې مونږ او تاسو ځیګر وایو چې د پښتورګو سره نږدې پروت دی او یا د پښتورګو په شاوخوا کې چې کوم لمفاوي عقدات دي دې ته میتاستازس کولی شي یا خپریږي ورته دغه تومورونه چې دي رینل سیل کارسینوماګانې دوی اکثرا
پرته د پښتورګي څخه یو ته د نور تومورونه نیو پلاستیک چې هغې ته مونږ پارا نیو پلاسټیک تومورونه وایي یا پارا نیو پلاسټیک سنډروم ورته وایي دا هم منځته راوړی شي. د مثال په ډول باندې د اریتروپویتین د ډېر زیات افراز په نتیجه کې دوی پولیسایتیمیا منځته راوړلی شي یا د وینې د حجراتو زیاتېدل دي او همدارنګه د پاراتایرایډ هورمون او د پروستاګلینډین د زیات افراز په نتیجه کې هایپر کلسیمیا ته زمینه برابروي او د رینین هورمون د افراز په نتیجه کې هایپر ټینشن ته زمینه برابروي او د گونادوتروپین هورمونو د افراز په نتیجه کې په نارینهو کې د ښځو خاصیتونه یا فیمینایزیشن او په ښځو کې د نارینهو هورمونونو زیاتوالی یا مسکولنایزیشن دې ته زمینه برابروي او د ګلوب کورټیکوئید هورمون د افراز په نتیجه کې دوی کوشنګ سنډروم ته زمینه برابرولی شي چې دا ټول سنډرومونه چې د پارانیو پلاسټیک سنډروم په نوم باندې موږ او تاسو یادولی شو. یعنی که چیرې یو ناروغ په رینل اډینو کارسینوما یا رینل سیل کارسینوما باندې اخته اوسي په هغوی کې کیدلی شي چې په دغه شپږ سنډرومونه په پارانیو پلاسټیک شکل کې ولیدل شي. ورکې دلته هم تاسو یو تومور ښکاره کیږي چې د پښتورګي ساحه کې په پټ اندازه باندې شتون لري. دلته هم تاسو یو پښتورګي په داخل کې تومور ښکاره کیږي چې په دې شکل باندې تاسو ښکاره کیږي. راځو موږ او تاسو بل تومور ته چې هغه د نیفر بلاسټوما یا د ویلیم تومور په نوم باندې یادیږي یا دا د ایمبرونیک منشل نظره یو ایمبرونیک تومور دی او دا د پښتورګو د پرایمیټیو اپیتیلیوم او میزانکایمل حجرو څخه منشا اخلي او د کوچنیوالي په دوره کې یا د یو نه تر شپږ کلنۍ په عمر کې دا لیدل کیږي. د نیپر بلاسټوما سببونه چې دي کیدلی شي کروموزومل ډیفیکټ یا نقصه موجوده اوسي یا همدارنګه ټوینس یا غبرګوني ماشومان په مونوزایټیک شکل باندې مونوزایګوټیک شکل باندې موجود اوسي او همدارنګه یو ته د ولادي تشکلات دا ماشومان اکثر لري او د نورو خباستونو یا ملیګننسیګانو سره ملي. دلته هم د نیپر بلاسټوما یو شکل موږ او تاسو ګورو چې تومورونه په دې شکل کې تاسو ته په دې ځایونو کې ښکاره کیږي. که چیرې یو ناروغ کوچنی ماشوم په نیپر بلاسټوما باندې مبتلا اوسي یا په ویلیم تومور باندې د مایکروسکوپیک نظره موږ او تاسو ګورو چې دا تومور به ډېر زیات غټ وي او شکل به یې کوروي سي او د پښتورګو ځای نیولی دی. د پښتورګو برخه چې دا ټول د دوی پوسته باندې اشغال شي اوسي او اکثرا دا یو واحد تومور یا یوه کتله اوسي او یو اړخیزه اوسي. یعنې په یو طرف پښتورګي کې لیدل کیږي او که چېرې تاسو دغه توموري تومور کتله راواخلئ د مئی یا د کب د غوښې په شانتې نرمه وي او همدارنګه د شکل له نظره چې دی دا خاکي او سپینوزمه شکل لري او همدارنګه د کریمیا زیړبخن په شکل باندې اوسي او په دغه تومور کې چې دی نیکروزس او بلیډنګ یا نظب ته زمینه برابرېږي او دا پکې لیدل کیږي او همدارنګه اکثرا میگزوماتوس او هغه ظروفي یا کارټیلیج عناصر چې دي هم د دې شاوخوا کې لیدل کیږي. دا هم د تومور یو شکل دی چې تاسو ته ښکاره کیږي چې فش فلش لایک اپیرنس لري یا د مئی د غوښې په شان باندې ساختمان لري او دا هم یو بل شکل دی د نیفر بلاسټوما چې تاسو ته ښکاره کیږي. که چیرې یو ناروغ په نیفر بلاسټوما باندې اخته اوسي د کلینیک نظره موږ او تاسو په دې ماشوم کې کوم شیان ګورو اول دا چې په دوی کې موږ او تاسو یو جس کیدونکي کتله ګورو دوهم دا چې ناروغ په تبه باندې مبتلا اوسي بل په تشومیتیازو کې وینه اطرا کیږي یا هیموچوریا د کوچنیوالي په دوره کې دوی د هایپرټینشن څخه سره مواجه کیږي او په هایپرټینشن یا های بلډ پریشر باندې مبتلا اوسي او همدارنګه دوی د فلنک یا د ملا په ساحه کې د درد سره د درد نه شکایت کوي او همدارنګه دغه تومور چې د وینې د لارې نه کیدلی شي چې سږو ته ورسیږي او میتاستازیس ورکړي.